اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما نتنزل الا بأمر ربک له ما بین ایدینا وما خلفنا وما بین ذلک وما كان ربک نسیا رب السماوات والارض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. مخکې آیتونو کې تذکره وا د موسی علیہ السلام، د هارون علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، ادریس علیہ السلام، د نوح علیہ السلام تذکرہ هم، د ابراہیم علیہ السلام، د یعقوب علیہ السلام. الله وی دا پیغمبرانو راغلیو خلقو ته مسله بیان کړوا. د دین رستو چې کوم خلق راغلو د دې په اولاد کې راغلو سو نور رستو چې رالو ناغي ناکار خلقو هغه دین ضایع کو، منځ ضایع کو. چا چې د خواهشاتو تابعداري وکړه، دین پریخو، نو داغی چې کم وبال لے کم نتیجه دا آغی تا برسی. ہاں چاچی بیا توبہ ویستا ایمان راوڑ لے و عمل صالح کر لے نو دی با جنت تا داخلی کی ظلم با پی نکی گی. دا جنت باعث تذکرہ وا چالتا کی لغو خبری بنائی، روغی خبری بئی، د سلامتیا خبری بئی، دل پکې رزق ورکولې کیږي هر وخت. دا جنت ته الله وی دا هغه چاله ورکو د خپل بندګانو نه چې هغه متقیانی، پرهیزګاری، ځانې د شرک نه ساتلی، ایمان راوړلی، ځانې د شرک نه بچ کړلی. اوس د آیتونو کې اول نه تذکره کوي د ملائکو د عجز. مخکې انبیاء علیهم السلام تذکره وا چې هغوی هم عاجز و عاجزي کوله الله ته. دلته د ملائکو تذکره کوي چې ملائک هم الله ته عاجزي کوي، د الله بندگی کوي. عاجز مخلوق دی، تر دې پورې چې هغوی وایي منگا دا اللہ پا حکم ماندے را کزیگو، دا اللہ دا حکم نا بغیر منگا قدم امناخلو. اجازت ہی چلاڑ شئی منگا زو، اجازت نہیں نو منگا نشو رات لیں. اغا اللہ اغا رب دے دا اسمان نو دا زمکی نو داغا بندگی پکار دا. اللہ بانی عقیدہ، اعتقاد، ایمان پکار دیں. دا اللہ رب العزت توحید منل پکار دی. اللہ او تپوسم کئی یو تاستے معلوم دے سوک دا اللہ پنم مانی چی سوک شریکی، دا اللہ سوک ہم نام شتی. جواب دا دے چی نشتی. بیا دا انسان تذکرہ کئی بعضی انسانان پکی داسی چې هغه دا وایي چې خان زه مړ شم زه بیا راپورته کولی کېږم، ژوندی کېږم به. الله وایي اولنۍ پیدایش دې وګوره. د قیامت د حال تذکره کوي. دا ټول به شیطانان دي، جنات دي، انسانان دي، دا ټول به قیامت پر ورځ باندې حاضر کړی شي. نو دا بعضی چې پکې دي دی به جهنم ته وغورځولی شي.
مسلمانان مومنان دا په جهنم باندې ورتیر شي، جنت ته بلړ شي. د دنیا حال بازی د دې ذکر کوي چې کله قرآن کریم بیانې د دې حال سو. کم کسان چې نافرمانی کوي په گمراهی کې دي، نو د هغې دپاره یو خبره ده چې الله وله مهلت ورکړلی، نو دی په هغه کې مس شوي دي، لګیا دي جو سوی څه کوي. او یا دا ده چې الله دپاره د الله نه دعا ده د هغې دپاره چې الله دې نور په دغې خپل حال کې زیات کي، مهلت دې وله ورکي. نو د قیامت بعضې حالات تذکره کوي، بیا پکې یو خاص واقع طرف ته اشاره کوي. بعضې وایي ورپسې تذکرہ افرایت الذی کفر بآیاتنا وقال لأوتین مالا وولدا. عاص ابن وائل بارہ کې بعضې خبرې کوي. آیت تذکرہ راځي، الله وایي چې دنیا کې وسره مال او دولت ته هر څه چې دي دا به ختم شي، راځي نو یوازې به راځي، مال و دولت به نه وي. کده وی زما سره افراد دي نو افراد به نه یوازې به راځي. دی د الله نه سوا نور الهه نیولي، دې دپاره چې دی به د دې څه کار وکړي. الله وایي چرې به نسي، داسې به نه وي. هغو به هلته کې سبا الټه بیان کوي. ښه چا چې نن د الله نافرمانی کړله، نور خلک یې نیولي، نور الهه نیولي، نو دغه الهه به سبا د قیامت پر ورځ باندې الټه بیان کوي، د دې خلاف کې به ولاړي، خلاف فیصله به کیس به داخل کړي. وما نتنزل الا بامر ربک، او نه راکوزیږو مونږه مگر ستا د رب په حکم. په نو څه خبره شوه دا ویلی شوي چې جبریل علیہ السلام ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وی ته زر زر ولی ناراضی، ستا پر راتلو باندې زمونږ تسلی کیږي، مونږ خوشحالیږو. دارنګې مونږ ته بعضې علم کې اضافه وشي، بعضې نوې خبره راشي. نو جواب راغی چې وما نتنزل الا بامر ربک، مونږه نه راکوزیږو، نه شو راکوزېدی مګر ستا د رب په حکم باندې. ما نتنزل مونږ نه راکوزیږو الا بامر ربک مگر ستا د رب په حکم باندې. له ما بین ایدینا، دا الله په اختیار کې دي هغه څه زموږ مخکې دي، وما خلفنا چې زموږ وروسته دي، وما بین ذلک هغه چې په منځ د دې کې دي. که هغه ماضي ده، که هغه حال دی، که هغه مستقبل دی، دا ټول څه چې دي دا د الله په علم کې دي، دا الله په اختیار کې دي. دارنګې مخکې وروستو دنیا کې مخکې ته ګورې، وروستو ته ګورې، منځ کې ته ولاړې، دا ټول هر څه د الله په اختیار کې دي. وما کان ربک نسیا، او نه راځي ستا په رب باندې هیر، ستا په رب باندې هیر نه راځي. د هر یو سړي، د هر یو تن، د هر شي ته د هر پته ده، د هر وخت پته ده وته. اخله خبره کې د سیکنډ وته پته ده. رب السماوات والارض، هغه الله رب دې د اسمان نو د ځمکې، وما بینهما چې په منځ د دې کې دی. فاعبده، نو خاص د الله بندگی کوا. فاعبده، نو خاص هغه الله یو ګڼه. واستبر لعبادته، او کلک شه د الله په بندګۍ باندې. د الله د بندګۍ دپاره صبر کوا، په دې باندې کلک شه. هل تعلم له سمیا، آیا پیژنې ته، معلوم دی تا ته د الله څوک هم نام، د الله سره څوک شریک په نوم څوک شته؟ نشته. هیڅ څوک شریک په نوم باندې نشتی. داسې څوک نشي ویلی چې یو الله خو هغه دی، یو الله بل دی، دا نشي ویلی. دی بل دی نوم یې ښودی دی، نو دی ته کله وایي دا زموږ دا د الله نازولی دی، کله وایي دا د الله زوی دی، کله څه وایي، کله بل څه وایي.
الله نوم ولا نشي ورکولی. هل تعلم له سمیا، دا الله سره څوک شریک په نوم باندې نشتی. چې څنګه شریک په نوم باندې نشته، نو داسې شریک وسره هم نشته، په ذات کې هم نشته، په صفاتو کې هم نشتی. برابر همسر خو د سره نشتی. ويقول الانسان، او وی انسان اذا ما مت لسوف اخرج حیا. هغه انسان چې هغه کافر دی، هغه خبره کوي قیامت نه مني. اذا ما مت کله چې زه مړ شم لسوف اخرج حیا، نو خامخا زه بیا راویستلی کېږم ژوند دی. دا کوم ځای کېږي؟ وایي سړی دی لاړ شي او مړ دی شي او زری زری دی شي او خاورې دی شي، بیا به راپورته کولی کېږي، بیا به ژوندی کېږي. دا د عقیده نشتی. الله وی اولا یذکر الانسان، آیا نه یادی انسان خپل پیدایش انا خلقناه من قبل، منګه پیدا کړو دلره د دې نه مخکې، ولم یکو شیئا، او نو دیس د سو په وخت کې دی چې پیدا شي نو د هغې نه مخکې دی څه شی و؟ څه غوږونه سترګې څه شی و؟ څه هډوکي او مړوکي څه شی و چې هغه ټولې راجمع کړه د دې انسانیت جوړ کړو؟ هېڅ نه و. فوربک لنحشرنهم، نو الله جواب ورکوي ستا د رب قسم، لنحشرنهم خامخا راجمع کوم بدی لرا، والشیاطین او شیطانانو لرا، ثم لنحضرنهم حول جهنم جثیا، بیا به خامخا حاضرومه دی لرا د جهنم چاپې را جثیا، ناس په زنګونونو وی ګڼه وی نو خلق به کېناستی نه شي، جوخ به نه شي کېناستی. نو چې ګڼې نو بیا خلک په زنګونانو ناسي. زنګونانو ناس نه وي، هغې ته څه ولاړ غونته کي، څه نیمچه غونته کي. ثم لننزعن من كل شیعة ایهم اشد علی الرحمن عتیا، بیا خامخا را وباسو جدا بکو منګه د هر یوې ډلې نه، ایهم اشد علی الرحمن چې کم یو دی زیات سخت د رحمان ذات په نافرمانی کې. عتیا نافرمانی کې څوک زیات سخت دی، څوک غټ دشمن دی د الله. د الله دشمنی څوک کوي، نافرمانی څوک کوي، مخالفت څوک کوي. هغه سړی چې زیات مخالفت کوونکی دی هغه به ترې راوباسو. ثم لنحن اعلم بالذین هم اولی بها صلیا، بیا خامخا منګه ښه پوهېږو په هغه کسانو باندې چې هغه زیات حقدار دي د جهنم ته د داخلېدو. جهنم ته به څوک ځي، نو جنت ته به څوک ځي؟ الله وایي دا ما ته ښه معلوم دي، اوس راته معلوم دي، او هغه ځای کې موږ به جدا کو، جدا جدا به کو. جهنم ته به څوک ځي، نو جنت ته به څوک ځي. وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، او نشته تاسو نه یو تن الا واردها مگر ورزی با په جهنم باندې، په جهنم باندې به هر یو سړی ورزي، لپاسه پې ورتېرېږي. کان علی ربک حتما مقضیا، دا فیصله ده ستا د رب حتمی فیصله شوي. ثم ننجي الذین اتقوا ونذر الظالمین فیها جثیا، بیا به نجات ورکو منګه هغه کسانو لره چې تقوا یې اختیار کړله، هغې تقوا یې اختیار کړله، ځان یې بچ کړلی د شرک نه، توحید یې منلی. نو دا به هم په دې جهنم باندې له پاسه نه رواني، نو دی به موږ نجات وله ورکو، دی به موږ پورې باسو. ونظر الظالمین فیها جثیا، او پرېږدو ظالمان لره په دې کې پړ مخې پراته، پړ مخې به راوغورځېږي. هلته کې مخکې هم جثیا وې، دلته کې هم جثیا دی. نو هلته کې پراته به نه وي، ملاس به نه وي، او هلته کې به ناست وي، او دلته کې چې وغورځېږي نو پړ مخې به وغورځېږي. بر نه چې وغورځئ کته چې ارتاو شي نو پړ مخې به ولګي. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آیاتنا، کله چې لوستې کېږي په دې باندې آیاتونه زموږ واضح واضح. قال الذين كفروا، نو وایي هغه کسان چې کفر یې کړی، للذین آمنوا، هغه کسان ته چې ایمان راوړی، ای الفریقین خیر مقاما واحسن ندیا، کم یو دی په دې دوو ډلو کې،
کافران وی مومنان مبارکی مسلمانان مبارکی د دې موحدان مبارکی د دې متقیان مبارکی ای الفریقین خیرون چې کم یو د دواړو ډلو کې غوره دی مقامن د مقام په اعتبار باندې د ځای په اعتبار باندې و احسن ندی او ډېر ښه دی د مجلس په اعتبار د مجلس باندې کم خلق دی او د چا مجلس ګرم دی وي یو مسلمانان دي نو یو کافر دي نو دلته کې سه د چا ښه دی مسلمانان دي نو دی په دې خپل غریبۍ په حالت کې په دې مقام باندې دی خوشاله دی دی په دې خپل مجلس باندې خوشاله دی چې په دې کې د الله د وحدانیت تذکره کیږي په دې کې د الله د لویۍ تذکره کیږي په دې کې د الله نوم یادول کیږي د رسول حکم په کې بیانول کیږي دی باندې خوشاله دی هغه بل مجلس چې دی زید یو کم مجلس ته نه هغه مجلس ددو هغه داسې دی چې په هغه کې به ډنګ ټکوري هغه به ګرمي هغه کې به ګډای هغه کې به ډنګ ټکوري هغه کې به سندري هغه کې به باجې وغیرہ دا شنو پکې نو هغه به دلته کې ګرمي لیکن د دنیا په اعتبار سره نو آخرت په اعتبار سره دا دی چې هغه کې د الله نوم ویل کیږي د الله توحید بګي بیانول کیږي او بیا چې د دې هغه آخري انجام دی نو هغه ښه دی دا بل انجام خو خراب دی کنه نو دی هغه خپل ته وایي دا زمونږ د مجلس ښه دی ښه وکما هلکنا قبلهم من قرن څومره هلاک کړي موږ مخکې د دې نه د قومونو نه هم احسن اساس او ریا هغه ډېر ښه ډېر ښایسته ډېر ښه د سامان په اعتبار باندې وریا او د شکلونو په اعتبار شکلونه هم ډېر ښه سامان نو سرم ساز سامان وسرم ډېرو الله مخکینی قومونه می تباہ کړلی کم اهلکنا قبلهم څومره هلاک کړي موږ ډېر شی او تباہ کړلی د دې نه مخکې د قومونو نه هم احسن اساسا چې هغه زیات خیستو خود د سامان په اعتبار باندې او د وره یا د شکلونو په اعتبار دا هغې شکلونه هم خو باډیان هم ښې طاقت هم ډېرو مال و دولت هم ډېرو جیدادونه هم ډېرو الله وی هغه مې تباه کړي طاقت والا مې تباه کړي نو دې څه دي هغه ښه شکلونه والا مې تباه کړي نو دې څه دي قل من کان فی الضلالة فلیمدد له الرحمن مدا وتوا من کان فی الضلالة څوک چې په گمراهۍ کې څوک چې وي په گمراهۍ کې فلیمدد له الرحمن مدا نو مهلت ورکی اغیل رحمان ذات مهلت ورکول یا فلیمدد امانه د دعا باندې نو مهلت دی ورکی اغل رحمان ذات و مهلت ورکول سره سمره ولا مهلت ورکی حتی اذا راو ما یعادون تر دې پوری چې ویني دی هغه چې دې سره کوم وعده کې دی شي اما العذاب و اما الساعه یا خو به عذاب یا قیامت نو فسيعلمون نو خامخا دي ته پته ولګي من هو شر مکانا چې څوک دې ډېر بد د مکان په اعتبار باندې واضف جندا او ډېر کمزور دی د لخر په اعتبار لخر یې څه دی د لخر به څوک کی لخر خو هیڅ نشي کولی که الله در سره مل نه اے عبدالرحمن که لخر در سره یک تنهای وي که دا ټول مخلوق یو شي نو د الله مقابله خو نشي کولی که نه او کمزور بیا هم کمزور دی فسيعلمون من هو شر مکانا نو خامخا دي ته پته ولګي څوک دی شر مکان والا بد مکان والا واضعف جندا او ډېر کمزوري لښکر والا ډېر کمزوري ملګرو والا دا دي که نه ويزيد الله الذين اهتدوا هدى او زیات کوي الله کسان لچې هدایت موندل هدایت داغي نیو طرف ته تذکره د کافرونو بل طرف ته د مؤمنانو التګي فليمدد له الرحمن مداوي الله دی ولا مهلت ورکی یا اغیر الله مهلت ورکړې په مهلت ورکول سره کله چې هم څوک راځي نو الله ولا مهلت ورکې په مهلت ورکول سره کمخ کې تیر شي ناغیلم الله مهلت ورکړو کم چې رست وس دی ناغیلم الله مهلت ورکي رست چې کم خلق راځي ناغیلم هم الله مهلت ورکي
دا کافر سوچ مخالفت کئی. ویزید اللہ الذین اہتدوا ہدا او زیادتی کئی اللہ کسان لرا چی ہدایت موند اللہ ہدایت حاصل کر لے ہدایت داغی اللہ داغی ہدایت کے نور ترقی ورکی نور زیادت والے پکی ورکی اللہ ہی پدے بائیں کلکی. ویزید اللہ الذین اہتدوا کلکی اللہ کسان چی ہدایت حاصل کر لے ہدایت موندل لے نو داغی ہدایت بانی دی کلکی. والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر مردا او باقی پاتې کیدون کی هغه نیک عملونه هغه غوره دي ستا د رب په نسبانه په اعتبار د ثواب او ډېر غوره دي په اعتبار د واپسۍ. دلته کې د ځان له کار کړلی اعمال یې کړلي ځان یې مخې ته ثوابونه لیږلي اعمال یې مخې ته لیږلي نو کله چې دی مري دی ځي مخې ته نو په خوشحالۍ باندې روان دی ولې هلته کې مخکې د ځان له ځای جوړ کړلی که نه. نو والباقیات الصالحات باقی پاتې کیدونکي هغه نیک عملونه باقی پاتې کیدونکي نیک عملونه غوره دي عند ربک ستا د رب په نسبانې ثوابا د ثواب په اعتبار باندې د واپسۍ په اعتبار باندې وخیر مردا ډېر ښه دي په اعتبار د واپسۍ. هلته کې به دله ثواب میلاویږي دی روان دی ځي هغه ځای ته ځي نو هلته به هغه ځای ډېر ښکلی ډېر ښه وي. افرأیت الذی کفر بیااتنا اے لیدلې تا هغه سړی چې کفر یې کړی زموږ په آیاتونو باندې وقال لأوتین مالا وولدا او د وی چې خامخا را بکړی شي مال او اولاد. اطلع الغیب آیا دې خبر شوی دی په غیب باندې ام اتخذ عند الرحمن عهدا آیا د نیولې اغستی دی د رحمان ذات سره څه لوز باندې مفسرینو لیکلي حدیث کې مراتلو عاص ابن وائلو یو سړیو مسلمانو هغه ولا لور جوړ کړی وای کار ولا کړو د هنګرۍ نو هغه ته مال پیسې راکا ما له کار کړل زما دومره پیسې کې مال پیسې راکا زما اجرت راکا کنه مزدوری راکا هغه ته وی در بکم خو چې ته مسلمانی پرې دی ته مسلمانی پرې د زبتال درکم او دا په ژوند کې نشي کېږي که ته مړ شې او بیا ژوندی شې نو هم زه نه کافر کېږم ښه اسلام نه پرېږدم هغه ښه دا پکې مي وی او که نه مرګ به نو د مرګ نه وروسته بیا به راپورته کېدلي قیامت کېږي به هغې زه چې داسې بیا به هلته درکمه هلته به درکم ښه الله رب العزت وایي افرأیت الذی کفر بیااتنا وقال لأوتین مالا وولدا اے لیدلې تا هغه سړی چې کفر یې کړلی زموږ په آیاتونو باندې انکار یې کړی توحید نه مني قرآن نه مني پیغمبر نه مني قیامت نه مني وقال لأوتین او دی وایي چې خامخا را بکړی شي مال او اولاد مال اولاد به مال راکولی کېږي. اطلع الغیب آیا دی خبر شوی دی په غیب باندې اے د سره غیب علم شته د غیب خبر ولا چا ورکړلی ام اتخذ عند الرحمن عهدا یا الته کې چې مال اولاد ورکولی کېږي څه کېږي نابسو کی نو دلته کې د هغې خو د الله سره لوز کول خو غواړي که نه ام اتخذ عند الرحمن عهدا آیا نیولی دو اغستی دی دو د رحمان ذات نه څه لوز یې اغستی لوز یې کړی لوز یو دلته کې دا دی چې دی لا اله الا الله ووایي دې دلته کې په دې باندې ایمان راوړي عقیده پې وساتي الله ومني د الله رسول ومني د الله کتابونه ومني د الله ملائک ومني قیامت ومني دا څیزونه ومني نه هله به دې ته لوز وایي نو هغه لوز خیال بیا الله وساتي کله چرې نه ده داسې دې خبر شوی نه دی په غیب باندې دن لوز نه دی اغستی د رحمان ذات نه سنکتب ما یقول خامخا لیکو منگا آغا چی دی وی ونمد له من العذاب مد او زیاد بکو منگا دل دا عذاب نا پا زیاد ولو سرا اللہ یہ زیاد بکو ولا ونرسو او وا بخلو ددنا ما یقول آغا چی دی وی ویاتینا فردا و رازی و منگتا دی یوازی دی وی زما سر مال دی زما سر اولاد دی اللہ وی دا طول ہر سبتی والو او دې چې کله بیا را روان نو یاتینا فردا را روان به یوازې راځي به یوازې
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا، او دې خلکو نیولې د رحمان ذات د الله نه سوا نور الها ليكونوا لهم عزا، د پاره د دې چې شي باغ د دې لپاره مدد کوونکی، د سره ملاتړ به د سره عزت د دبا د سره ملاتړ به د امداد کوونکی به. الله وی کلا چردا سیندا سوک الها نشتی، نور الها نشته، نور داسې څوک نشته چې هغه د امدادو کی. کلا چردا سیندا سيكفرون بعبادتهم، دی چې څوک نیولي دا زمونږه مددګاران به دا به زمونږه ملاتړي، دا به زمونږه امدادیانی، الدغه مونږه د جهنم نه بچ کې جنت ته به وبیای، دی به مونږه الله ته په درجه کې نږدې کوي. نو چې کله قیامت ورځ شي نو سيكفرون بعبادتهم، هغه به ان کا خامخا انکار وکي د دې د عبادت نه، ويكونون عليهم ضدا، او ای به هغه د دې په ضد کې ولاړ، ای به هغه د دې په مخالفت کې بیان کوونکی، او د دې په ضد کې ولاړ مخالفت کې به ولاړی. نور زینو کې الله وایي د آیت تذکرہ کوي بیا کلا پیغمبر په باره کې هم وایي ابراهیم علیہ السلام دے پیغمبر دے، دیو طرف تا خلق لگیا دی د بوتانو عبادت کئی، او ابراہیم علیہ السلام خلق رابلی توحید طرف تا اللہ طرف تا رابلی. ناول تکے وی نارازہ دی بندگی کا دی سمو کا اللہ تب دی نیزے کئی. ابراہیم علیہ السلام وی انہم عدو لی الا رب العالمین، دا بزما دشمنان شی کما د دې بندگی وکړه مگر رب العالمین نه دشمن کیږي. دی خو به دشمنان شي سبا قیامت کې، مخالف بیان وکون کی. دانګه سورۃ احقاف کې الله رب العزت وایي وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً، کله چې دی برا پاس ولا شي راپور تبکړه شي د قیامت ورځ باندې، نو یې بد دي د پر دشمنان. کانوا لهم وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً، د دې دشمنان بشي. او سيكفرون، انکار وکي د دې د بندګۍ نه، وایي چې موږ خود تاسو بندګۍ ناړو خبر نو، تاسو موږ ته आवाजونه کړلی، تاسو موږ بندګۍ کړلا، تاسو موږ نذرانه شکرانه کړلا، دې موږ نه خبر. وما نتنزل الا بامر ربک، او نه نازلی ګو نه را کوجی ګو منګه مگر استاد رب حکم مانه له ما بین ایدینا، دا الله په اختیار کې دی هغه څه چې موږ مخکې دی، او ما خلفنا چې موږ رستو دي، و ما بین ذالک چې په منځ د دې کې دی، و ما کان ربک نسیا، او نه راضی ستا پر رب باندې هیر. رب السماوات والارض، هغه رب د اسمان نو د زمکې دی، و ما بین ما چې په منځ د دې کې دی، فعبده واستبر، نو بندگی کو خاص دا الله یو امانا توحید اختیار کا، واستبر لعبادتی، او کلک شد الله په بندګۍ باندې. هل تعلم له سمیا، آیا په جنیت د الله سره څوک شریک پنوم. ويقول الانسان، وای دا انسان ایذا ما متو، کله چې زه مړ شم لسوف اخرج حیا، نو خامخا را پورته کولای کېږم بیا ژوند دی، راوستل کېږم بیا ژوند دی. اولا یذکر الانسان، آیا نه یادې انسان خپل پیدایش نه خلقنا چې موږ دې پیدا کړل من قبل دینه مخکې، ولم یکو شیئا، نو دیس. فوربک لنحشرنهم، ستا د رب قسم خامخا را جمع کو به دیل را پورته کو به دیل را و شیاطین او شیطانان لرا، ثم لنحذرنهم، بیا به خامخا را جمع کو حاضرو به دیل را حول جهنم جسیا، چاپیر د جهنم نا پسنگونانو باندې ناس. ثم لننزعن من كل شیاطین، بیا به خامخا راو باسو د هر یوې ډل نه یو اشد علی الرحمن عتیا، چې کم یو به د دین زیات سخت د رحمان ذات سره پناه پرمانی کې. ثم لنحن اعلم بالذین هم اولا بها سلیا، بیا خامخا پویګو منګه په هغه کسانو باندې چې هغه زیات حقدار دي د جهنم ته داخله دو. وای منکم الا واردها، نشته تاسو نه هیڅ یوتن مگر ور راضی بدی په جهنم باندې. کان علی ربک حتما مقضیا، دا خبر دا فیصله دستا پر باندې حتمی فیصله شوی. ثم ننجي الذين اتقوا، بیا به نجات ورکو هغه کسانو چې تقوا اختیار کړل، او نظر الظالمین فی جثیا، او پریدو به ظالمانو په دې کې پړ مخې پراته. و اذا تتلى علیهم آیاتنا،
کله چې ولسته کی په دې باندې آیاتونه زمونږه بینات واضح واضح، قال الذين كفروا، نو یا کسان چې کفر کړل، الذين آمنوا کسان چې ایمان راوړل، ای الفریقین، کم یو په د دې دوه ډول نه دي خیرن مقاما غره دي د مقام په اعتبار باندې، واسن نه دي یا ډېر خدي د بجس په اعتبار، وکم اهلکنا قبلهم، او څومره هلاک کړي موږ مخکې د دینه من قرن قومونو د قومونو نه هم احسن اساسا چې هغه ډېر خو د سامان په اعتبار باندې وره یا د شکلونو په اعتبار. قل من کان فی الضلالة وتوای سوچي په گمراهی کې فلیمدد له الرحمن مدان، خامخا مهلت ورکی اغیل رحمان ذات مهلت ورکول، یا فلیمدد نو مهلت دی ورکی اغیل رحمان ذات مهلت ورکول، حتی اذا راو ما یعدون تر دې پورې چې کله ویني دي هغه چې دې سره وعده کولی کېږي مل عذاب، یا به عذاب یا به قیامتي، فسيعلمون من هو شر مکان، خامخا پوه بشي دي څوک دی شر مکان والا، بد مکان والا، واضعف وجود دا ډېر کمزور دی د لښکر په اعتبار. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى، او زیات کې الله کسان لره چې هدایت مندل په هدایت داغي، هدایت حاصل کړل هدایت داغي زیاتې کلکې، والباقیات الصالحات، او باقی پاتې کېدونکي نیک عمل نه غوره دي عند ربک استاد رب پنځ باندې ثوابند په اعتبار د ثواب، وخیر مرد دا ډېر خیر په اعتبار د واپسۍ. افرایت الذی کفر، اے لیدل ته هغه سړی چې کفر کړی زموږ په آیاتونو باندې، وقال دوی لأوتین ماله وولده، خامخا را وکړی شي مال او اولاد. اطلع الغیب، آیا دې خبر شه دې په غیب باندې، ام اتخذ عند الرحمن عهدا، آیا غسته دې د رحمان ذات نه سلوز، یا اغسته نیول دې د رحمان ذات سره سلوز. کلا چری داسې نه ده، د الله سره سلوز نه دی کړی، دارنګې د الله نه سلوز نه دی اغسته. سنکتب ما یقول، خامخا لیکو موږ چې دا خط دی وی، ونمد له من العذاب مدا، او زیاتی کو دلته د عذاب نه په زیاتی کولو سره، ونرثو ما یقول، او وابخلو ددنه هغه چې دی وی ویاتینا فردا، او راځي موږ ته یوازې. واتخذوا من دون الله آلهة، نیولې دی خلکو د الله نه سوا نور الها لیکونوا لهم عزا، د پاره دی چې شي هغه د دې لپاره امدادیان. کلا چری داسې نه ده، سيكفرون بعبادتهم، خامخا هغوی به انکار کوي د دې په بندګۍ باندې، ويكونون عليهم ضدا، او یې به هغه د دې په خلاف کې بیان کوونکي. الله رب العزت مولا قرآن و سنت باندې عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله. اللهم اقنا سب